سلام اوس هم د یولس بجو خبرونه ولسمشری مانی د وال ستریت جورنال د راپور په غبرګون کې ویلي چې افغان حکومت د راتلونکي کال د ولسمشری رو ټاکنو ترسره کېدو ته ژمن دی. وال ستریت جورنال په خپل تازه راپور کې د امریکایي چارواکو له قوله لیکلي د ډونالډ ټرمپ اداره هڅه کوي چې د افغانستان د ولسمشری راتلونکي ټاکنې وځنډوي. د امریکا حکومت لا تر اوسه په دې اړه په رسمي توګه څه نه دي ویلي، خو د افغان ولسمشر ویاند وایي د ملي یووالي حکومت د اساسي قانون له مخې او د ټاکنو خپلواک کمیسیون له لوري د اعلان شوې نیټې چې د راتلونکي کال د وري یو دیرسمه ټاکل شوې د ولسمشرو ټاکنو ترسره کېدو ته ژمن دی. تداوم در پروسه مردم سالاری یک اصل لازمی است و هیچ گزینه بجز خاص و اراده مردم افغانستان که در قانون اساسی کشور صراحت دارد قابل قبول نیست. حکومت افغانستان به اساس فرمایش قانون اساسی کشور و تاریخ اعلان شده از طرف کمیسیون مستقل انتخابات بر برگزاری انتخابات 13/98 ریاست جمهوری کاملا متعهد است. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي واشنګټن ژمن دی چې د سولې خبرې د افغانانو په مالکیت او مشرۍ ترسره شي. زلمی خلیزاد تېره ورځ د ملي یووالي حکومت له اجرایي رئیس سره په کتنه کې همداراز د خپل دوره‌ای سفر په اړه ښاغلي عبدالله ته معلومات ورکړل. عبدالله عبدالرحم د سولې په بهیر کې د خلکو او د سیاسي ډلو پر شتون ټینګار وکړ. پاکستان دوه نور طالب چارواکي له بنده خوشې کړل. د اسوشیټډ پریس د راپور له مخې د طالبانو د حکومت پر مهال د افغانستان بانک مشر عبدالصمد ثانی او یو بل طالب قمندان چې صلاح الدین نومیږي تېره ورځ د پاکستان له بنده خوشې شوي دي. ویل کېږي د عبدالصمد ثانی نوم د امریکا د ترهګرو په تور لیست کې هم شامل و. طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د ملي یووالي حکومت اجرایي رئیس وایي بې ځایه شوې کورنیو ته رسیدنه د دولت لومړیتوب دی. عبدالله عبدالله د حوادثو پر وړاندې د مبارزې عالي دولتي کمیټې په ناسته کې اړوندو بنسټونو ته لارښوونه وکړه چې په غور، فراه، غزنی او سرپل ولایتونو کې له بې ځایه شویو سره بیړنۍ مرستې وشي. په دې ناسته کې د حوادثو په چارو کې د دولت وزیر وویل تر اوسه د غزنی په مالستان او جاغوري ولسوالیو کې نږدې زرو کورنیو ته خوراکي توکي رسول شوي، خو لا هم د دولتي او د نړیوالو مرستندویو بنسټونو لوري ژمنې شوې مرستې د دوی په واک کې نه دي ورکړل شوي. او په بغلان کې یو غلا شوی موټر تر پیدا کېدو وروسته بیرته خاوند ته وروسپارل شو. د دغه ولایت د امنیه قمندانۍ ویان ذبیح الله شجاع وایي دغه موټر دوه شپې مخکې د پلخمري ښار د لومړۍ ناحیې له شاوخوا سیمو غلا شوی و، خو بالاخره تېره ورځ د پلخمري ښار په بالادوري سیمه کې له غلو ترلاسه او بیرته یې خاوند ته سپارل شوی دی. د نوموړي په وینا غل په تېښته بریالی شوی، خو په اړه یې د پولیسو پلټنې روانې دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.